خبرونو سر ټکی. ملګری ملتونه په افغانستان کې له ترهګرو ډلو سره د جدي مبارزې غوښتنه کوي، خو اسلامي امارت په هیواد کې د ترهګرو ډلو شتون او فعالیت په کلکه ردوي. لویا سربازګري وکړي دا په افغانستان کې ممکنه نه ده. د جاپان له سفیر سره د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال لیدنه. په دغه کتنه کې مولوي عبدالکبیر هیله څرګنده کړې چې د دوحې د درېمې غونډې ژمنې به زر تر زره عملي سي. توکیو د اسلامي امارت په پرمختګونه څاري او دغه راز یاد هیواد د G7 هیوادونو او اسلامي امارت ترمنځ د اړیکو د رامنځته کېدو هڅه کوي. له المان څخه د افغان کډوالو د ویستو په اړه د اندېښنو دوام. د بشري حقونو د څار سازمان له المان څخه د افغان کډوالو د ویستو د درولو غوښتنه کړې. البته این نگرانی های دیدبان حقوق بشر از دید مؤلفه های غربی تعریف کانها از حقوق بشر دارند شاید در خور ستایش باشد. او امریکا پر اسرائیل و حماس غک کړی چې په غزه کې پر وربند موافقه وکړي. سلامونه، وخت مو بخیر. د شپې د اتو بجو خبرونو ته ښه راغلاست. نن جمعه د 15 د سپتمبر 6 نیټه ده. دا هم بشپړ خبرونه. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د ترهګرې ډلې د افغانستان او نړۍ لپاره تر ټولو جدي ګواښ بللی. دغه شورا په کابل کې د دوشنبې ورځې خونړۍ برید وغنده او له ټولو هیوادونو یې غوښتل چې د ترهګرو ډلو په وړاندې جدي مبارزه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت چارواکي په افغانستان کې د ترهګرو ډلو شتون او فعالیت په کلکه ردوي. د ملي امنیت شورا د یوې اعلامیې په خپرولو سره ترهګرې ډلې د افغانستان او نړۍ سولې امنیت ته تر ټولو جدي ګواښ بللی او پر وړاندې د ټولو هیوادونو پر مبارزې ټینګار کړی دی. په همدې حال کې د اسلامي امارت د ویان مرستیال د افغانستان خاوره له ترهګرو ډلو خوندي ګڼي او په هیواد کې د دغو ډلو شتون ناشونی ګڼي. د داعش په باره کې هغه ټول راپورونه موږ د اوسې دا په دیده له افغانستان څخه خطر او غټ تهدید بولي. په افغانستان کې داعش په دیده ځپل شوې ده، د هغوی مرکزونه او ځالګۍ له منځه وړل شوي دي او دوی نور دا توانایي نه لري چې دلته سربازګري وکړي یا مرکزونه ولري. د اسلامي امارت ځواکونه د دوی په وړاندې ډېر سخت ولاړ دي. کله کله داسې یو نیم جنایتونه ترسره کوي چې هغه په نورو پرمختللو هیوادونو کې هم دې ته ورته جنایتونه او یوه نیمه پیښه کیږي، خو داسې په دوامداره توګه فعالیت ولري یا دلته ځالګۍ او د تربیه مراکز ولري او یا سربازګري وکړي دا په افغانستان کې ممکنه نه ده. له بل خوا ځینې کارپوهان د نړۍ ځواکمن هیوادونه د ترهګرو ډلو اصلي همکار او ملاتړ ګڼي. دوی د ملګرو ملتونو پر امنیت شورا غږ کوي چې پر هغو هیوادونو فشار راوړي چې له افغانستانه بهر له ترهګرو ډلو سره جدي مبارزه وکړي. شورای امنیت سازمان ملل به خوبی میفهمه که ریشه‌های اصلی رشد توریسم و القاعده و تی تی پی در داخل افغانستان است و اگر این گروه ها در افغانستان رشد میکنه، عامل رشد این گروه های توریستی اما بازی های قدرت های بزرگ و استخبارات های بزرگ است. اینو اگر در مبارزه با این حرف ها صادق باشن و از روی صداقت و دلسوزی با مردم افغانستان و منطقه این حرف ها رو بزنن، باید فشار وارد کنن به قدرت های بزرگ تا از حمایت گروه های توریستی دست بکشن و کار وسیع و بنیادی که در بیرون افغانستان باید انجام بتن به خاطر جلوگیری از رشد توریسم صورت. در مبحث مبارزه با تروریسم اجماع بین المللی حتمی و ضروری هست. این که شورای امنیت سازمان ملل تقبیح بکنه و با ما ابراز همدردی بکنه، به هیچ گاهی به خانواده های ملت افغانستان که متضرر شدن بر از او مرهمی نخواهد شد. امیدوار هستم با حکومت سرباز افغانستان تبادل معلومات استخباراتی و همکاری های لوجستیکی داشته باشند. اگر به واقع چنین هست و کشورهای همسایه افغانستان که لانه های امن را ایجاد کردن برای گروپ ها را بیشتر زیر فشار قرار بدن تا دیگه از افغانی او حمایت نکنن. د کابل په شپږمه امنیتي حوزه کې د دوشنبې د ورځې د ځانمرګي برید مسؤلیت داعش ډلې په غاړه واخیست چې شپږ تنه یې ووژل او 12 نور یې ټپیان کړل. د وزیران شورا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په کابل کې د جاپان له سفیر تاکایوشی کرومایا سره کتلي. د اسلامي امارت ویان مرستیال د ښاغلي عبدالکبیر له خولې ویلي جاپان د اسلامي امارت په بهرني سیاست کې مهم ځای لري او د دوحې د درېمې غونډې د ژمنو د عملي کېدو غوښتنه یې کړې. هغه زیاته کړې په دې لیدنه کې د جاپان سفیر د اسلامي امارت او جیو ډلې ترمنځ د اړیکو د ټینګښت لپاره د خپل هیواد د هڅو په اړه معلومات ورکړي دي. کلثوم بهرام له نورو جزئیات سره.
په افغانستان کې د جاپان سفیر تکایو شکرومای په کابل کې د لومړي وزیر سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر سره کتلی. د جاپان د سفیر له قوله ویل شوي چې ښاغلي کورومای له نشه یي توکو سره د اسلامي مرد د مبارزې ملاتړ وکړ او ډاډ یې ورکړ چې هیواد به یې له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. ولسمشرې ماڼۍ همداراز د جاپان د سفیر له قوله لیکلي چې ښاغلي کورومای د توکیو کابل ترمنځ د اړیکو پر پیاوړتیا د ټینګار ترڅنګ وویل چې جاپان د افغانستان او د جی او ډرو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت لپاره کار کوي. توکیو د اسلامي امارت په پرمختګونه څاري او دغه راز یاد هیواد د جی سیون هیوادونو او اسلامي امارت ترمنځ د اړیکو د رامنځته کېدو هڅه کوي. مولوی عبدالکبیر د افغانستان او جاپان قوي اړیکو ته په اشاره سره ویلي د کابل او توکیو اړیکې خورا مهمې او د دواړو هیوادونو په ګټه دي او همدارنګه یې جاپان د اسلامي امارت د بهرنی سیاست یو مهمه برخه وبلله. په همدې حال کې یو شمیر سیاسي کارپوهان وایي چې توکیو کولی شي د اسلامي امارت او د جی او ډلو ترمنځ د اړیکو په ټینګولو کې رغنده رول ولوبوي. همیشه بیالایش به افغانستان مستعداتو کمک کرده و زیاد در مورد آبادی افغانستان و در یا آخر که میخواه مکاتب رو بسازه و یایی که با مواد مخدره کمک کنه و از همه بهتر که با کشورهای جی سیون رابط افغانستان را تایم نکنی به نفع افغانستان و به پیشرفت و ترقی افغانستان است و ایجاد یک دریچه نو تعامل و رابط افغانستان با جان خصوصا با کشورهای صنعتی بزرگ جهان است. کشورهایی که خصوصا حق ویتو دارن اونا تا به حال را حکومت افغانستان به رسمیت نشناختن و پادرمیانی توکیو در برقرار کردن ارتباط کابل با کشورهای جی هفت برای فعلا میتونه که یک کار دشوار و سخت باشه. د جاپان سفیر د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي هیواد یې په پام کې لري چې د افغانستان په نهه ولایتونو کې 115 لومړني ښوونځي جوړ کړي. د بشري حقوقو د څار ادارې له آلمان څخه د افغان کډوالو پر شړلو په نیوکې سره ویلي جرمني باید افغان کډوالو ونه باسي. یاد سازمان د یوې اعلامیې په خپرولو سره د افغان کډوالو د ویستلو بهیر د پای ته رسولو غوښتنه کړې ده. ورته مهال د ایران د کورنۍ چارو وزیر ویلي ډېر زر به د بهرنیو اتباعو په تنظیمولو کار پیل کړي او په دې برخه کې به لومړیتوب د غیر قانوني پناه غوښتونکي وي. د بشري حقونو د څار سازمان له جرمني څخه د افغان کډوالو د اخراج د پای ته رسولو غوښتنه کړې او ویلي دي چې په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت د اندېښنې وړ دی. یاد سازمان افغانستان ته د افغان کډوالو د ستنېدو د مخنیوي غوښتنه کړې ده. دا مسئله باید د آلمان د حکومت لپاره هم روښانه وي چې د ممکنه لنډمهاله سیاسي ګټو د ترلاسه کولو لپاره د بنسټیزو ارزښتونو پرېښودل یو ګټونکې تګلاره نه ده او د ډیموکراسۍ اصول او د قانون حاکمیت باید د نړیوالو قوانینو د درناوي په معنی وي. له دې سره هم مهاله د ایران د کورنیو چارو وزیر ویلي چې د بهرنیو اتباعو د تنظیم لړۍ به ډېر ژر پیل شي او دغه بشپړه پلان به په یو مناسب پلان او د سیمه ییز او ګاونډۍ په نظر کې نیولو سره عملي شي او له دغه هیواده به ډېر ژر غیر قانوني پناه غوښتونکي وباسي. آلمان اخراج کرد و اعلامیه دیدبان حقوق بشر مبنی بر اینکه وضعیت حقوق بشری در افغانستان آنقدر وخیم است که حتی مجرمین باید به آنجا فرستاده نشه. البته این نگرانی های دیدبان حقوق بشر از دید مؤلفه های غربی تعریف که آنها از حقوق بشر دارند شاید در خور ستایش باشد. لبل خو د جرمنی د بهرنیو چارو وزارت په برلین او بن کې د افغانستان د سفارتونو او قنصلګری د چوپړتیا او د بدنامولو لپاره د اسلامي امارت دغه اقدام منلی او ویلي دي چې په دې اړه یې په کابل کې د اسلامي امارت له بهرنیو چارو وزارت سره مکاتبه کړې ده. د دبان حقوق بشر وضعیت مهاجران افغان در آلمان نگران کننده می داند و از جلوگیری و از اخراج پناهجویان افغان در آلمان حمایت می کند. به احتمال زیاد به وضعیت نامناسبی افغانستان اشاره دارد، مانند فقر، تنگ دستی، ناامنی و نقص حقوق بشر که پناهجویان را در معرض خطر قرار می دهد. دا په داسې حال کې ده چې د بشري حقونو د څار سازمان په دې وروستیو کې په یو اعلامیه کې له پاکستانه د افغان کډوالو ایستل له نړیوالو قوانینو سرغړونه بللې ده. د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن په هیواد کې د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې لپاره د پوځي ځواک په ځای د سیاسي حل لارې غوښتنه کړې ده. ښاغلي فضل الرحمن په یو تازه وینا کې ټینګار کړی چې د پاکستان د امنیتي وضعیت مسؤلیت باید د افغانستان په غاړه نه وي. د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام رهبر مولانا فضل الرحمن ویلي چې
افغانستان د پاکستان د نامنی و عامل نه دی او ترهګر سره د مبارزې لپاره د پوځي ځواک په توګه د سیاسي تګلارې ګټې اخیستنې غوښتونکی شوی دی. دغه څرګندونې داسې مهال ترسره کیږي چې د پاکستان د پوځ عمومي اړیکو رئیس جنرال شریف چاودري ادعا کړې چې افغانستان د پاکستان په ناامنیو کې لاس لري. افغانستان کی حکومت ذمہ دار ہے پاکستان میں دہشت گردی کے لیے. د پاکستان دولت باید په پولو کې خپل مسؤلیتونه ته زیات پام وکړي. دغه موضوعات باید په جدي توګه پارلمان کې تر څیړنې لاندې ونیول شي. د دې ستونزې د حل لپاره له زور څخه ګټه پورته کول کولی شي د ملي امنیت لپاره د جدي ګواښ او د تاوتریخوالي زیاتېدو لامل شي. په همدې حال کې د سیاسي چارو شنونکي وایي چې د پاکستان اسلامي جمعیت رهبر نه په خپل هیواد او نه هم په افغانستان کې ملاتړی نه لري او هیواد ته د هغه مخکیني سفرونه هم ګټور نه وو او اصلي لوبغاړي د پاکستان استخبارات او پوځ دي. پاکستان و زموږ اساس د بېعلمۍ نه زموږ اساس د ترخو تجربو نه یو څه نه څه نتیجه اخیستې ده. البته ټول پاکستان نه پنجاب نه دا درته مولانا فضل الرحمن خیم او یاد هغه په شان نور دسې حقاق شان ته استاد مولي صاحبان موږ تاسې دلته په افغانستان کې چې کله اشغالګر موجود وو نو زه دا لوبې روانې وې انتحار و انفجار و وجل و مابرو دا لوبې روانې وې زموږ ستاسو مشرانو به چغې وهلې چې دا د پاکستان نه موږ پرېږدي او دا کې دا په داسې حال کې ده چې پاکستان په دوامداره توګه پر اسلامي امارت له دې امله نیوکه کړې چې د دې هیواد ناامنیو کې لاس لري او مدعی شوي چې ټي ټي پي ډله په افغانستان کې امن ځایونه لري. خو اسلامي امارت دغه ادعاوې رد کړې او وایي چې پاکستان په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو شتون په اړه هیڅ سند نه دی وړاندې کړی. د هرات ولایت یو شمیر صنعتکاران د خپلو بازارونو له رکود څخه شکایت کوي. دوی وایي چې محصولات پلور نه لري او په دې برخه کې د اړوند مسؤلین له لوري د بازار د رامنځته کیدو غوښتنه کوي. جزئیات یې زموږ د همکار پر علي ګلسوي رپورټ کې. د بازار له رکود د صنعتکارانو سر ټکونه. د هرات ګڼ شمېر د بوټانو تولید کارکوونکي وایي چې له بهره ورته اجناسو واردېدل د دوی د محصولاتو بازار سوړ کړی دی. خلیفه داود چې د بوټانو تولید کارخونه لري او 15 کسان پکې کار کوي وایي د نم لاټړ په صورت کې به له رکود سره مخ شي. نوموړی له حکومت غواړي چې پر وارداتي اجناسو ګمرکي تعرفه لوړه کړي. تکس ګمرکي که بالا بره خود به خود تولیدی هم اضافه میشه، کریګر اضافه میشه، مهاجرینی که ما با پاکستان داریم میای به اینجا به کار میفته، مهاجرینی که ما به ایران داریم به اینجا میای به کار میفته. په همدې حال کې د هرات د بوټانو تولید کارکوونکي د کارخونو وضعیت د اندېښنې وړ ګڼي. حدودا 350 تا کارگاه در هرات فعالیت دارن که از این 350 تا 100 تای به رکود رفتن، یعنی در حال ورشکستگی هستند متاسفانه. بلخوا د هرات د صنعت او سوداګرۍ مسؤولان د صنعتکارانو د ملاتړ خبره کوي او زیاتوي چې ګمرکي تعرفه یې لوړه کړې ده. پر اتلس وارداتي اجناسو باندې چې موږ تاسې خوشبختانه دلته په داخل کې تولید درلودی حدودا پر اتلس اجناسو باندې موږ تاسې تعرفه لوړه کړل. د شمیر له مخې په هرات کې د بوټانو تولید 350 کارخونې دي چې سل یې د بندېدو له ګواښ سره مخ دي. په فراه ولایت کې د اووم ټولګي یو زده کوونکي ضیاءالحق په لږو امکاناتو سره چورلکې او جنګي توغندي جوړ کړي دي. نوموړی وایي که امکانات او سرمایه ورته برابره سي په دې برخه کې به ګڼ نور نوښتونه هم رامنځته کړي. د فراه ولایت اوسیدونکی او د اووم ټولګي زده کوونکی ضیاءالحق په لږو امکاناتو او کم لګښت سره جنګي الوتکې او توغندي جوړ کړي دي. ضیاءالحق زیاتوي که چیرې حکومتي چارواکي ملاتړ وکړي راتلونکي نږدې کې به خپلې طرحې په واقعیت بدلې کړي. نوموړي له چارواکو د مالي ملاتړ غوښتنه هم کوي. په دغه پیرو په بخش دا تر دغه اندازه چې زما پلار زما ورور ما سره په مالک دغه کې زما سره همکاري کړې ده او علت دغه دی چې موږ باید کوشش وکړو چې یو وخت د همسایه د بل کشور موږ پر کشور د یو تجاوز کې بعد موږ راغه اوایز دفاعي شی ولر چې خپل د کشور دغه وکړو.
خپل د کشور دفاع وکړو. په همدې حال کې د ضیاءالحق خپلوان هم د زده کوونکي لپاره د امکاناتو پر برابرېدو او مالی ملاتړ ټینګار کوي او له چارواکو غواړي چې له دې نوښتګر ځوان سره همکاري وکړي. اوس خدای چې داسې نمایشي شیان دي، خدای غواړي چې داسې یو شی جوړ چې دا نظام او دولت ټولنې ته یو فایده پکې ورسیږي، او خپلې کومې عصري زده کړې چې یې کړې دي هغه د نظام او د ملت ته ثابتې کړي. بلخوا هم د فراه ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست چارواکي له ځوانانو د ملاتړ خبره کوي او وایي چې د زده کوونکو د پرمختګ لپاره هڅې کوي. و ټول ځوانانو ته بیا او بلخص و ضیاءالحق صاحب ته چې دته موږ ښوونیز مرکزونه لرو چې په هغه کې کمپیوټر په ارسه کې رقم رقم برنامې او پروګرامونه ترسره کیږي. دا ویل چې په فراه ولایت کې له لاسو زیات زده کوونکي په بیلابیلو برخو کې نوښتونه لري، خو د امکاناتو او مالي ملاتړ نشتون له امله له جدي ننګونو سره مخ دي. د 203 منصوري قلی اردو ویان عبدالحق فداوی په تیرو دریو کلونو کې تر 4500 ډیر پوځي وسایط بیا ترمیم کړي دي. نوموړي دا هم ویلي چې د قلی اردو د دغه بنسټ په سل بستریز روغتون کې خلکو ته ډېرې روغتیایي چوپړتیاوې هم وړاندې کړي دي. په پکتیا ولایت کې د 203 منصوري قلی اردو سل بستریز روغتون د روغتیایي فعالیتونو تر څنګ د طبي پیښو په ګډون په سختو حالاتو وړتیاو کې د خپل لاسرسي وړ ځایونو ته د همکارۍ لاسونه غځولي او د پام وړ خدمتونه یې وړاندې کړي دي. سل بستریز روغتون او سرتبابت پر پوره پوره هڅو باندې همدارنګه زیار ټیمونه لري چې څه موده وړاندې د روغتونو پر وخت کې د پکتیکا ولایت وړ ممی ته سفر کړی و چې هلته اعلام وګړو څخه د 4 شپې پر مخه باندې د هغوی درملنه ورکړه، او هلته چې کوم د دوی کلینیکونه موجود و له هغوی سره یې د 2 موټرو پر مرسته باندې خپله همکاري هم کړې ده. الحمدلله په ورته وخت کې یو شمیر ناروغان او سرپرستان په دغه روغتون کې د روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په اړه زیاتوي چې مخې شکر ښه دانې په هر حالت کې پوښتنه کې راباندې راګرځي، کومه اخیستنې وي ورځ وي په هر حالت کې راګرځي. ډاکټران هم ښه دي، سهار هم رالو، اوس هم رالو، مخکې هم رالو، ما خپل دلته عملیات وسه، مخې ښه دي، هر څه برابر دي. ماشاءالله د دې کلینیک ډېر ښه ډاکتران دي، د وار څخه منظم دي، ښه په ټیم رارسیږي، موږ له دوی نه ډېر خوشحاله یو. له بل خوا چارواکي وایي د اسلامي عمارت له واکمنېدو وروسته د دغه پوځ تخنیکي څانګې تر 4500 ډېر پوځي وسایط ترمیم کړي دي. په پکتیا ولایت کې د 203 منصوري قلی اردو هغه قرارګاه چې په جنوب ختیځ زون کې پوځي خدمتونه ترسره کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن وایي د اسرائیل او حماس ترمنځ د اوربند موافقې د پاتې کېدو مسؤلیت د دواړو لورو په غاړه دی. په همدې حال کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ټوکې سره ویلي چې روسیه غواړي کاملا هاریس د امریکا ولسمشریزې ټاکنې وګټي. په دې اړه نور جزئیات په دې خبرې کڅوړه کې. د امریکې بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن ویلي چې په غزه کې د اوربند لپاره د پاتې مسایلو مسؤلیت د اسرائیل او حماس پر غاړه دی. په همدې حال کې ملګرو ملتونو خبرداری ورکړ چې په غزې تړانګه کې بشري وضعیت د ناورین له حده تیر شوی دی. د ملګرو ملتونو ویان ویلي د غزې د مرکزي او جنوبي برخو له 1 میلیون زیاتو اوسیدونکو په تیره اګست میاشت کې د بشرپالنې له موسسو د مرستو خواړه نه دي ترلاسه کړي. هغه زیاته کړې له هغو ننګونو سره سره چې ملګري ملتونه ورسره مخامخ دي، ملګري ملتونه او نور بشري سازمانونه به د فلسطینیانو لپاره د ژوند ژغورنې د مرستو چمتو کولو لپاره له هرو ممکنه لارو څخه ګټه واخلي. د امریکې ولسمشرۍ ټاکنو لپاره نوماند ډونالډ ټرمپ ویلي کېدی د نومبر د 15 نیټې ټاکنې وګټي. د میلیاردرانو ملاتړ او د تسلا، سپیس اکس او شبکې اکس مالک ایلان ماسک به یو اغیزمن دولتي کمیسیون جوړ کړي. ټرمپ د نیویارک په اقتصادي کلب کې په خپله وینا کې دا ژمنه هم وکړه چې د شرکتونو لپاره به د کارپوریټ مالیاتو نرخونه ټیټ کړي چې په کور دننه تولیدات کوي. د خپلواک دولت فند په لاره اچوي او ساختماني شرکتونه هڅوي چې په ټیټ مالیا سیمو کې نوي کورونه جوړ کړي. د امریکې د ولسمشر جو بایدن زوی هنټر بایدن په نوموړي د مالي نه ورکولو په تړاو ټول لګول شوي تورونه منلي او داسې ښکاري چې په دې توګه یې هغه فدرالي څارنوالان غافل ګیره کړه چې
د پنځم پر ورځ د نوموړي د محاکمې پیلیدو ته چمتواله کاوم. هنټر بایدن مخکې دا رد کړی و چې ګوندې په لوی لاس یې له 2014 تر 2019 زیږدیز کال پورې د 1,400,000 ډالرو په اندازه د مالی له ورکولو ډډه کړې ده. 45 کلن هنټر له فدرال مالی د تیښته له 9 تورونو سره مخامخ و. هغه داسې مهال دا ټول تورونه ومنل چې د لاس انجلس یو محکمې کې د دې دوسیې لپاره د قضایي پلاوي د ټاکل کېدو پروسه پیل شوه. دا وتر دې د مورستی او مهم خبرونه تر بیا د خدای پامان.